د طالبانو لخوا د خوشحالۍ او پرمختګ وړ خبر راغی. امارات د جمهوریت نیمګړې پروژه بشپړوي. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو د ریاست ټول وزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر پرون د نوي کابل ښار عملي چارې پرانیستلې. د کابل نوی ښار د اوسني ښار شمال لور ته موقعیت لري چې د سبز ولسوالۍ ټولې سیمې او د شکردرې، قرهباغ، سالف او کلکان ولسوالۍ یو شمېر سیمې او د پروان ولایت د باګرام ولسوالۍ د باریکاب سیمه په بر کې نیسي. یاد ښار په 240 کیلومتره مربع ځمکه کې چې 3200 جریبه ځمکه برابره جوړیږي او د کابل ښار له اوسني ښار څخه کابو یو نیم چنده لوی دی. د طالبانو چارواکي وایي د نوي کابل ښار پروژې ماستر پلان په 2-15 کلونو مرحلو کې پلی کیږي او په لومړۍ مرحله کې به یې د 1.5 میلیون کسانو لپاره د 250,000 کورونه جوړ شي چې سوداګریز، کرنیزې او تفریحي ساحې به هم پکې شاملې وي. ملا برادر اخوند په یادو مراسمو کې ویلي چې د دغه پروژې له پیل سره به ګڼو هیوادوالو ته د کار او پانګوالو ته د پانګونې زمینې د برابرېدو تر څنګ په اوسني ښار کې ګڼه ګوڼه تر ډېره بریده کمه شي. د طالبانو د کور او ښار جوړولو وزارت سرپرست شیخ حمدالله نعماني بیا ویلي چې د دغه ملي پروژې د اړوندو سیمو ټول اړوند اسناد په پوره غور او دقت سره څېړل شوي او د غصب او فساد مخنیوی شوی دی. د هغه په وینا د نوي کابل پروژه په 4 فازونو کې ډیزاین شوې ده چې د لومړي فاز چارې په 5 پارسلونو کې په پام کې نیول شوي او پرونو د دوهم پارسل د جوړېدو چاره پرانیستل شوه. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.